الحمد لله الحمد لله المتوحد بجلال ذاته وكمال صفاته المتقدس في نعوت الجبروت في نعوت الجبروت عن شوائب النقص وسمات والصلاة على نبيه المؤيد بساط حججه وواضح بيناته وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه هداة طريق الحق وهماتي أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويزو به آخرين اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات انتہائی واجب الاحترام حضرات علماء کرام او د مسلک اہل سنت والجماعت سر تعلق لرون کر دغه علاقې ډیرو غیرت مندو په دین مینو مسلمانانو رونو زمونږ دغه نننه تقریب او جلسم چې سو ماشومانو د الله رب العزت مقدس کتاب ته په خپل سینو کې زیور کړل دي د رب العالمین دغه کتاب په خپل سینو کې محبوس کړل دي دغه تقریب او پروگرام دغه ماشومانو او دغه وی د والدینو د تسلی لپاره او نورو مسلمانانو تر ترغیب ورکولو لپاره منعقد کیږي نو ترمو قران مجید د رب العالمین پیغام د چې انسانیت ته را لېږل دي قران مجید د رب العالمین د طرف نه انسانانو ته دستور دی راغلی دی قران انسانانو تر ژوند تیرولو منصور دے راغلے دے دغا قرآن مجید کا منگ راواخلو در رب دغا کتاب ازدکو در رب دغا کتاب باندے عمل وکو محترمو بے دنیا و آخرت کی خوشحالیانی دی بے دنیا و آخرت کی عزتو نہ دی محترمو کہ در رب دغا کتاب راوان اخلو در رب دغا کتاب ازدنکو در رب دغا کتاب مطابق پلا عقید جوڑنکو در رب دغا کتاب او در محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت چگر قرآن دے پار تفسیر دے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندگی و جون چگر قرآن دے پار تفسیر دے کدگر روان اخلو محترم داغی مطابق پل عقیدہ و نظریہ جوڑا نکو داغی مطابق پل عمل برابر نکو بے محترم دنیا کی ہم مشکلات بے دنیا کی ہم مصیبتنا بے دنیا کی محترم ہم پریشانی او دا آخرت پریشانی ہم بے زماؤستا انتظار کئی دا آخرت تکلیفون ہم بے زماؤستا انتظار کئی دا آخرت عذابون ہم بے زماؤستا انتظار کئی دا قبر عذابون دا قبر تکلیفون ہم زماؤستا پر انتظار کری محترم دا رب العالمین دا کتاب دغه کوم روان اخلو در رب دغه کتاب ته توجه ورنکو مې محترمو به دنیا کې پریشانو سره مخ مخیاله رب العالمین قران مجید کې ذکر کوي و من ارز عن ذکری چا چې زما د قران نه مخ واړو فإن له معيشة ضنكا رب العالمین پرمای جون بلن او تنکما دنیای جون به چینو سکون ختم شي خوشالۍ به ور ختم شي راحت به ور ختم شي دنیا کې د قدم به قدم بر مصیبتونو سره مخامخ شي د مشکلاتو سره به مخامخ شي د پریشانو سره به مخامخ شي ها د قبر جون به امر باندې د تباہی سره به مخامخ شي د قبر جون بور باندې را تنگ شي تر دې چې برای ابن عاصم رضی الله تعالی فرمای مؤمن بنده چې کله د قبر ته ورکو شي د رب د طرف نه پرشتو ته حکم کی دغه نیک عمل بنده ته جنت لباس ور واغستول شي جنت بستر ورته وګړول شي جنت کڑکای ورته کلاو کړی
قبر ورت پراخش در کمد پوری چی نظر رسیگی محترم و بد عمل بنده تا دغه قبر کې د جهنميانو لباس ور واغستول شي جهنم بستر د ور ورته وګړول شي جهنم کلکی ورته کلاو کلا شي قبر ور باندې راتنګ شي تر دې چې بخته یو بلکې نن وځي محترم د اخرت ژوند د قبر ژوند د تباه او مشکلات سره ونحشره يوم القيامه اعمى رب العالمين فرمائید قیامت پرز بیلون را پاسو ما قال رب لما حشرتني اعمى دی بو رب العالمین ز دی ولڑون را پاسو ول ما وقد كنت بصيرا ما خو دنیا کی لدل ک ولا ما خو دنیا کی زخ بناو ما قال كذلك اتت کا ایتنا رب اور ته جواب ور کی زما قران در ترا غلو فنسیتها ته زما کتاب زیر کلو زما کتاب د شاته ور ولو كذلك اليوم تنسى نن روز بستا سر اپنا غصی معاملہ کے ولی شی کما معاملہ چھے تا زمان دا کتاب سر کڑے وا کما کتاب معاملہ چھے تا زمان دا قرآن سر کڑے وا کما معاملہ چھے تا زمان دا کتاب و دا دستور سر کڑے وا زمان دا پروگرام و پیغام سر دی کڑے وا نن با اقا معاملہ ستا سر کی گی جہنم کی ببرو دی تو جو گاڑا ما درب دا کتاب سر تعلق پیدا کول سری محترم و یاد ساتی دا اول نمبر دنیا کے دے یو عمل د قبولیت د پارا درے شرائط مفسرین و علماء و فقہاو ذکر کلی دی سمر شرائط توجہ گاڑا ما سمر شرائط وقت کم دے زب خبر مخ کی بوزم تاسو لگ بیدار گاڑا ما درے شرائط در رب دے کتاب سر چا منگ تعلق پیدا کو محترمو دے یو عمل د قبولیت د پارا دنیا کی اگر اولنے شرط دار چی ایمان بھائی عمل د ایمان پا حالت کی اللہ رب العزت کہ یو انسان سر ایمان نہیں عقیدہ و نظریہ صحیح نہیں اللہ رب العزت دے دے بند یو عملم دنیا کی توجہ غاڑم یار خپا خو نہیں تاسو کنا تو خپا خپا لگی گئی تاسو خپا خو نہیں کنا ما بخبر پوہے گئی سوک خپا نے دی خوشا لگی اللہ سچت کئی آواز ہم دیسی رازی لگی چھو ٹھول خپا ہے واللہ ٹھول خوشا لگی اس بیمار ہم یہ میں انتہائی تکلیف رات جوڑی گی سات پسات باندھی گولائی میں کھولے لی بھی سہر نم وس میں بیا بتاؤ سو کر اس دس خپ خپ نہ سینو بے مشکل دی جس خبر سر تو رسوں یہ وہ گھنٹہ کم از کم خبر ہے زول دی بتاؤ سو رس جلک بیدار ہو سی گئی خبر انشاءاللہ ٹھیک دا سو شرائط دی اول نمبر د بندہ عمل اللہ رب العزت الگ قبلائی یو نیکی الگ قبلائی اول نمبر چی رد سر ایمانی صحیح عقیدہ نظریہ ور سر کہ ایمان ور سر نئی صحیح عقیدہ و نظریہ ور سر نئی رب العالمین دے دغه انسان حصی و عمل قبولو رب العالمین تقابل قبول نہ رہے ولی محترم و ایمان دا بنیاد دے صحیح عقیدہ و نظریہ دا بنیاد دے یو انسان سر کدغ نشترے اول نمبر دے رب دے کتاب نہ تبوس کو دا عقیدے دا پارا دا عمل دا پارا دا ایمان دا پارا تو جو گاڑا محترم دا ایمان عقیدہ نظریہ دا بنیاد دے کم انسان چے عمل سے عقیدہ سے ہی نہ دا ایمان ور سر نشتے دے دا رب العالمین باغی دے رب العالمین بے دسی انسان تا بغفرت نہ کئی دسی انسان تا بخنا نہ کئی دسی یو انسان یو عمل نہ قبل حکیم الامت مولانا اشرف علی تانوی رحمہ اللہ دی مثال ور کئی حکیم الامت مولانا اشرف علی تانوی سے منور اللہ مرقدو ننچے عرب اجم دا چا کتابونه ګوري ننچے عرب اجر اگر درې زرو کتابونه مصنف ننچے دنیا دا په یو یو کتاب باندې پیژړی کئی هغه کس پی ور پسې وغا پی دا غي د څه نقصان رسیږي هغه حکیم الامت فرمای دغه انسان مثال د باغی دی تاسو ګوري زمون وطن دی پاکستان الله دی حفاظت تو کی امین وای زمون وطن دے پاکستان سے پاکستان کی یو سڑے اسی گی دے یو خ انجنیرم دے دے یو خ اعلی ڈاکٹرم دے دے یو خ معمارم دے قسم قسم صفات پکیری کچھ کل دیر پاکستان اگر آئین نمری حکومت پاکستان دسی انسان تسوئی باغی ورتوئی سورتوئی دسی انسان دا پارا سزا بھی اسی پانسی سی پا ملک پینزمنٹ دا جون تی رولو اغت اجازت نور کئی ولی تاغ حکومت تکل او آیا اور اغا عدالت تکل او آیا اور توی دا انسان خود ارخ ڈاکٹر ہم دے دا خود ارخ انجینئر ہم دے دکی خود ارخ صلاحیتو ندی اور توی دا اول پانسی کے تا تو یہاں ہاں دگر طول سپتو نا پس سرو چشم دگر طول سپات دے اثر بنام خود دا وطن نباغی دے دا ملک دا آئین نباغی دے کلچ محترم
ایمان ور سره نشتره عقیده و نظریه ور سره نشتره ده در رب العالمین باغی ده او رب العالمین خپل باغی یو عملم قابل قبول رب تا رب العالمین دغه باغی په باره کې وی ان الله لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء رب العالمین سره چې شرک وکړ شي د رب العالمین ایم چیلنج کړ شي د رب العالمین نه باغی شي به رب العالمین فرمای ها د رب قانون دار دغه باغی ته د رب د طرف نه معافی او مغفرت او بخنه نشته ها د رب د قدرت خبره نه کوم رب کو غاړي کول شي کنه شي کوله رب بخلو شی خو رب بخینا زکر دے رب قانون دار ہے چی دے خپل مشباغی تا دے دے مشرک تا دے رب دے رب دے آئین باغی تا رب العالمین معافی دو جو گوارا ما ایمان عقیدہ نظریہ کی بنیادی دری سیزون دی سو دی دے حضرت آدم علیہ السلام و سلام نواخلہ امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پورے تولو انبیاء دری عقیدو دعوت ورکڑا دے اول نمبر عقیدہ اغیط ولکی عقیدہ توحید سورت ولکی عقیدہ یار پزور ہوئے چھ مشرکانو باندی بدو گنی دا مشرکانو اور باندی خان خراب شی آہا چھ دا رب العالمین دا توحید کلمہ بلند شی پزور ہوئے اول نمبر پزور پزور رب اول نمبر توحید سے طویلے کی محترم و مختصر الفاظو کی بے ہوئے ما وحدانیت توحید ویلے کی رب العالمین سر دا غب ذات کی سکن شریک کول رب العالمین سر دا غب ذات کی سکن شریک کول رب العالمین سر دا غب صفاتو کی سکو رب العالمین سر دغه په کارونو کې څوک د رب العالمین سر دغه په ذات کې څوک شریک کول دا شرک دی او عیسایانو د رب سره شریک وګرځو بل ان الله ثالث الثلاثه هغه التوحید فی التثلیث و التثلیث فی التوحید هغه یو دری دی رب العالمین په هغه رد وکړو لقد کفر الذین قالوا ان الله ثالث الثلاثه په تحقیق سره کفر وکړو هغه کسانو چې هغه الله دری دی هغه د توحید او هغه د تثلیث په دغه راوستا رب د توحید نه انکار وکړو رب العالمین پخپل کتاب کی اگر کسانو تک کافران مشرکان اویلا اگر کسانو ایمان پاتے نشو رب سر داغ پر ذات کی یو ملل اگر سر داغ پر ذات کی سو کو نشری کول رب سر داغ پر ذات کی سو کو رب سر داغ پر صفات خاصو کی سو کو رب سر داغ پر کارونو کی سو کو توجہ غالم درب سره دغه په صفاتو کې څوک نه شریک کول توجه غاړم مثلا رب العالمین صفت ده رب العالمین صفت ده چې راغ سره د غیب او علم ده مونږ پښتانه وایو غیب دان ذات الله رب العزت ده مونږ وایو غیب دان ذات څوک ده توجه غاړم غیب دان ذات څوک ده عالم الغیب ذات څوک ده دا د رب العالمین صفت ده کې دا صفت تو سرا واخلی دی او بنده د پر ثابت کې پدې سره انسان مسلمان نه پاتې کیږي مشرک ګرځي پدې سره انسان د رب العالمین او باغی سبي پدې سره انسان د رب العالمین نام موي ها ها د علم الغیب عقیده مونږ وایو عالم الغیب ذات څوک ده قرآن مجید ما تا عقیدہ را کئی تا قرآن مجید گن نصوص را واخلا نبی علیہ السلام پا خپل اعلان کئی قرآن وی قل دے خلقو تا پیغمبر اعلان وکا اللہ ما شمس اللہ افغانی سے منور اللہ مرقدہ ہو لے کی کلچ لپس دا قل پا قرآن مجید کی راشی مطلب دائی پیغمبر دے خلقو تا اعلان وکا دا خبر دا پٹ پنانا دا دا خبر دا اعلان کے ولدا پیغمبر دے خلقو تا اعلان وکا لا اقول لکم عندی خزائن اللہ علماء نشتی کا آیات غلط ہوئے ما علماء ما جواب رکھے ولی شی کدا نہ قران آیات نی علماء موجود دی کر قران دے کم لفظ ترجمہ غلط ہو کم مت جواب رکھے ولی شی قل او پیغمبر لا اقول لكم سن تاسو دا خزائن اللہ چ زما سر دا اللہ خزانی دی ولا عالم الغیب پیغمبر فرمائی سب غیب باندے عالم ولا عالم الغیب قران فرمائی سب قران پیغمبر فرمائی سب غیب باندے عالم پیغمبر نے بل لوی ہستی دنیا کس طرح امام الانبیاء نبل لوی ہستی کائنات کس طرح امام الانبیاء فرمائی عالم الغیب ماتر بزرگان اقوال پیش کی میں اس رب دا قرآن سر سو کما اول نمبر عقیدہ کی زمان اس طرح پارس دے یار تو جو غالم اول نمبر کی درب دا قرآن مطابق کی و بزرگ خداوی خلاف خبرو کی دغه بیزم بزرگا نمنم دغه بیزم بزرگو
تیرا بازی وی ابن کثیر چی ویلی دی انگی ابن کثیر ندی ویلی پہ ابن کثیر ہم دروغ وی افترا کئی مش پگو ہم لز دول اس منٹ تک تفصیلی جواب کھلے دے اگر پیس بک بان دیتا سو کتے شئی پہ ابن کثیر دروغ وی روایت دے ابن عباس رضی اللہ عنہ دے اگر روایت موضوعی دے موضوعی حدیث بیان اول دا حرامی او بیا اگر موضوعی حدیث ہم دے قرآن خلاف قرآن وی لا عالم الغیب زا په غیب باندې عالم او دا اوس د قران وګوره ما وی کې نبی علیہ السلام عالم الغیب به د قران به د وحی ضرورت وو بے دو وہی ضرورت ہو تاسو ته پیغمبر بیبی باندې الزام ولګیرو ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ باندې الزام ولګیرو پیغمبر بیبی د دیر شه سلوخ روزو پورې بنا پر اختلاف د دیر شه سلوخ روزو پورې پیغمبر پریشان ده هغه بیبی ام المؤمنین اخری روزو کی خبر شو هغه د پلار کور تر عالمه د نبی علیہ السلام رویه زما سره بدل شو هغه د پلار کور تر عالمه دوی کوم شپه ز خبر شو چې منافقانو په ما باندې زنا تهمت لګولې ده زنا الزام په ما باندې لګولې ده ام المؤمنین فرمای ټول شپه زما په جڑا کې هو تا سبا ورځ رالا ورځ می په جڑا کې تیر شو بل شپه رالا شپه می په جڑا کې تیر شو سبا ته زما کور ته امام الانبیاء راغی امام الانبیاء ماته وای ماته او عائشې چې چر ته دغه ګناه در نشوي چې چر ته دغه غلطی در نشوي عائشې اقرار وکا الله ته توبه وسا الله بدر ته معافي وکي بل ما ها نزان سره می اوله ټول شپه ورځ زما په جڑا کې تیر شوی دا بل ما ها ها تم چې دا کار ما نه دیکھلے او یقینا ما نه دیکھلے چون کې پرو بکند دوم رسیا ته شویلا چون کې خبره دوم رسول ته منافقانو رسولې دا يهودو رسولې دا الله رسولا چون کې ته به تور اگر تاسو زما خبره نه مړی ها ول ما په ځان صدر را بچو مې رب العالمین به زما سپاری کوي سمه ها مسلمانانو تاسو نه ته بوسکو ما زم کې پیغمبر عالم الغیب د دیر سلوې خرجو پوری پیغمبر ولې پریشان دي پیغمبر بي بي ولې پریشان ده ام المؤمنین فرمائی الماوی زما سپائی برب العالمین وکی صدر می بزن روا چو ها ها دیگه په نبی علیہ السلام وہ نازل سو ہے شروع شا ان الذين جاءوا بالافك عصبۃ منکم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خیر لكم قران مجید پورا رکو نازل سو قران مجید ام المؤمنین سپائی وکا توجہ غواړم کہ امام الانبیاء عالم الغیب ہے پر پیغمبر په بیبی ته مت لګیږي اگر سلوې خرجو پورې پیغمبر پریشان اور دی بس یار که دومرم نه پوهی گئی تاسو ته وی مت توجه دا دم بی کرام قربانی حق دی کنه دی دم بی کرام قربانی حق دی کنه دی حق دی کنه دی مثلا ابراهیم علی السلام قربانی وا سپین گیره و الله ورته اولاد بچه ورته ورکو اسماعیل علی السلام دو لسم دیر لسم کال ورته حکم کی کوئی دغه بچی دی واخلا چې د نبوت رنای تندې کی زلیګه دا بوز زب ہے کا سمری ورته چھاړه راکه ته توجه غاړم مونږ وای در ابراهیم علی السلام لی قربانی وا چھاړه راغستا بچی د ځان سره روان کو دیت سویل کی ابراهیم علی السلام دیت سویل کی دیت سویل کی ابراهیم علی السلام قربانی وا مونږ وای ها ها دغه ابراهیم علی السلام باندې د رب د طرف نه امتحان وو د قربانی و امتحان تو جو غاړم تو پیغمبر عالم الغیب تو نبی عالم الغیب دے مې کې ابراهیم علی السلام ته دا علم وو دا پته ورته وا چې ها الته بچی زب حقیقی مینا اسیم د برن یو ګډ را روان دے هغه ګډ په پتی کې راځي سما بچی سب کې دل لاګې پر نشتر ایمان وې د قربانی شو قربانی شو کلستا په علاقه کې دی یو ماشوم امتحان دے سکول تر روان دے سبا ته پیپر دے کتاب راغستر کتاب ګوري کتاب مطالعه کې از دکه ولی امتحان دے ما وی کته ماشوم ته ورخ دے شي دی بچی ته ورخ دے شي بچی یو سوال پکې دار یو سوال پکې دار یو سوال پکې دار په ایمان وې د امتحان شو امتحان سو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام مخ کیجی ات پتر بچی قربانی دل نشترے گڈ راضی رب العالمین بدغ سی اگ پدی را لگی پے مان وے دا امتحان سو زم د ټول انبیاء د دغه قربانو سر بسکے د پیغمبر احادیث سر بسکے چلو دمر در تم دا چ پکا پکا دا چ زم ته هم پی وی زم قسم بالله هم سی نه دے هم پی دنیا عرب ته د بدنامه کړي دا هم پی ما وی ها ها دغه هم پی څه دے پک هم پین بغاوت زلتا
تفتیش کیوں سعودی عرب کی غیر مقلد وابیانو بانی ما بانی غلط الزامات والا گول شپاو رزی تفتیش کیوں الحمدللہ بے خب سر فروئی سر واپس شما او بیامی ہاں ہاں دا گوی خلاف ال تکیسم سپریم کورٹ نوا چاو نن دا غی سمرات تا سو گوری تقریباً دا شلو پوری وابیان دا اغزیر ختم شپا گی کیس کی ننم اگوی پسی اور بل لے روزانت دیو گوری یو یو غیر مقلد رانی وے کی برال ما عرص کیوں محترم مانا ہے تو تحقیق کسوی ما تو انت صوفی مرتی ما صوفی صوفی چھئی ما تو ایک قبرون نچی تواب کئی اگا شنو پگڑو والا قسمی سے شروع کلا مارتی لالا زغنیم مارتی دغ خلقو سر عمری تا دراتلو نظم ادری ورزی مختی براز رشوی دا پدی موضوع مارتی تاسو عقیدہ ندا بورا حنفی دیوبندی پا دیس اس باندی دغا کی اتو اتنوے چکل تاسو ضرورت پیخ شی غیر اللہ تاوازو کی در سر مدد ہوئی مارتی نا غلط شوی مونگ دیو بندیانو الحمدللہ عقیدر توحید لرو دا اللہ سر سکھ شرکو نا دا اللہ سر سکھ شرکو نا اموہ دینو الحمدللہ زکو زبنگ مشانو سید احمد شہید رحم اللہ تک کنزل کو زکو اکلا کنا رد شرکیاتو اڑا پورانی دا والا رشید احمد جنگو ہی دا سپلار ہو چلے خبر ادا ورد رد شرک اڑے خط بولا برحال عرض میں کہو تا تا چھ پوکہا پوکہا کئی ماوی پتگا پوکہاو رس رکین است قسم باللہ کئیو قدم مخی والے ماوی علمگیری را واخلا قاضی خان را واخلا بزازیہ را واخلا شامی را واخلا ابیوی رجل تزوج امراتن بغیر شہودین یو سلی دی وی خجی سر نکاو کا وقال خدا و رسول را گوا کردیم اگی پا نکا کی سویلا بل اللہ و رسول گوا کوما دا سلیک کافر شو دا سلیک کافر شو ولی ماوی دا اللہ مشامی نتبو سوکا دا ہنا پور دگر زمدارانو پوکہاو نتبو سوکا اگوی لأنه اعتقد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلم الغيب ذكرت دي سلي عقيدة ولا النبي عليه السلام عالم الغيب دي وزسوكم دي بوكا حسر تاسو هو يا دس رسو وكاله وشو ما تجواب مو ركيد دي وي خير خو بس جزئي علم غيب قول ثابت تمو دي بوكا هاو خو جزئي كله ندي وي ركنا دي خو كله باز ندي وي لي خوب عالم الغیب پا قائل باندی رہے کفر پا تو رکڑی دے فتا ہو سرزی سو کم تو جوش ترے کہ بیادی یقین نرا زمانی او بل مجلس والا گو جدا دل رفی کتابو نرا خم بخیم برال معرس کو عالم الغیب ذات کی دل سوک دی علم الغیب صفت دچا دے دچا دے دا صفت غیر اللہ تور کول پدی سر انسان درب باغی گرزی گی انسان مشرک گرزی گی توجو غاڑا ما درب صفت یو دارے یو بل صفت دا رب دار ہے منگو اللہ رب العزت حاضر ناظر دے اللہ رب العزت توی چاوی لی دی منگو قرآن وی لی دی قرآن کمزی کی وی قرآن وی ہوا معکم اینما کنتم اللہ تاو سرد چرت چیئی تاسو قرآن وی ونحن اقرب الیہ من حبل الورید اللہ پرنوی دی انسان تردر مرید ساد رگن نزدی اما ولیکن اللہ تب سرون تاسو نئی نئی تاسو اگر نگو رئی قرآن وی اذا سألک عبادی انی پا انی قریب پیغمبر چتان تبوسو کی زما مبارکی ورته وې زن نزدې ما کر مشرق مسلمان تبوسو کی کر مغرب مسلمان تبوسو کی کر شمال جنوب مسلمان تبوسو کی پیغمبر جواب ورته ورکا ما انی قریب زا قرآن وی فا اینما تولو فسم وجه اللہ چم طرف تتاسو مخکوی اگر طرف تا اللہ با بیا موزی ماوی ہاں ہاں رب العالمین حاضر ناظر دے رب العالمین پر بھائی اینما یکونو من نجو السلاسط اللہ و رابعهم چر تتاسو دری کسی سلورمم اللہ دے چر تتاسو سلور کسی پینزمم اللہ دے چر تتاسو شپک کسی وم ستاسو رب العالمین حاضر ناظر دے عقیدہ مون تو سوکرا کئی سلیرش آیتون دا قرآن گواہ دی سمرا دا سفر مون قصر دا چار پار دے سوک چا مسافری مسافر چاہتے ویلے کی چی والا عقب پریگ دی اخپلی علاقی نوزی شری سفر جوڑ چی دیتا سویلے کی گی تو پیغمبر ہر جی کی موجود دے ماوی مسافر سنگشو تو مسافر نو بیر سفر مون سنگشو او دا بیرتی مشرک دلیل سر اتا دا پترا ماتا غیو وی پیغمبر حاضر ناظر نمانی مارتی نمانم قرآن در نصوص انہ انکار دے پیغمبر در احادیث رب خواہ در عبارات انہ انکار دے ماتو خان ماتو ملک الموت غورا دے کہ نبی علیہ السلام غورا دے مارتی نبی علیہ السلام غورا دے ملک الموت صحیح سیت لری دے نبی علیہ السلام پا مقابلے کے نبی علیہ السلام پا کائناتو کی در طولن بہترین انسان دے در طولن ابزل او غور انسان دے ماتو ہاں ہاں ملک الموت پا حرزی کی حاضر ناظر دے پیغمبر ولی حاضر ناظر نشکے دے
انت ملګری اول نمبر خو د قیاسو کو عقیده په قیاسو باندې نه ثابت دي دویم قیاس تم غلط تو د یو نوې د یو قسم مخلوق دی په بل قسم قیاس کو د غلط را توجه شته لازم مولوی صاحب څوک دی امام سنم دی مولوی صاحب مولانا زاهد رحمان صاحب تاسو مولوی صاحب دی تاسو د مولوی صاحب غوره دی افضل دی که توتی غوره دی یار وای کنا شک ممکن است رے کنا مولوی صاحب انسان دے اشرف المخلوقات دے عالم دے مولوی صاحب غوره دے رچانا دد مشرک استلال سره مشرک استلال دارے دی وی ملک الموت نے نبی علیہ السلام غوره دے ملک الموت په هر ځی کی کده شي نبی علیہ السلام بخامخه په هر ځی کی مے زما دلیل دارے تاسو مولوی صاحب غوره دے توتینا توتی په هر ځی کی کده شي مولوی صاحب بخامخه خبر صحیح ده خبر صحیح ده صحیح ده صحیح ده تاسو انسانان یو ټول تاسو ته نو مشرک د دلیل طریقه درخمه هغه استلال طریقه سره تاسو ته یار کارغه او سخه مردار خور زناور دی اس کار مرغه دی تاسو ته تاسو غره یی کی کارغه غره دی اشرف المخلوقات هی کنه شک کوم بګین استره تاسو ته ما یار کارغه غره دی کارغه الوزی تاسو به خامه خان وزی کارغه الوته شي تاسو به خامه خان ما وی ظالمه درس د استلال څنګه کې درم نمبر موی ملک الموت هر ځی کې موجود و نه دی دا غلط دی بنیاد دی غلط دی دی وی ولې نه دی یو په یو ځای چې یو لاکھ کسان مړ شي یو امریکا کې دی بل جاپان کې دی بل پاکستان کې دی ټول ته ملک الموت ځان رسوي کنه موی نه نه نشي رسولې دی وی ولې نشي رسولې موتی حافظ ابن حجر حدیث نقل کوي په تل باری کې هغه وی ملک الموت ټول ته نه رسي دا سره د پرشتو جماعت ولخر ور سره تشکیل وکړي ټول ته کسان ور ولېږي ها ها قران وی توفته رسولنا وهم لا یفر رسول دغه زمون استاذي رسولنا جمد رسول الله توفته رسولنا ارواح قبض کی زمونگا استاذي سوکو رسول جمد رسول الله ګن دی او ندی بابا قران نه خبر بیا وای ابلیس ارزی کی موجود دی کنا بیا دی قیاسو کو سما غیو ته ماتر ابلیس نو تم غره بیا ته ولرزی کی نه ابلیس نو تم غره ولا نه ابلیس ارزی کی موجود کړه شی وسوسه ورته ما دا ستا غلط ته دی ابلیس ارزی کی موجود نه لري قران و انه یراکم هو قبیله من حيث لا ترونهم نه د قبیله په دور دنیا کې د وسوسه ورته انسان او زه تاسو مې ورته تاسو کوم الله رب العزت مونږ تعقل راکړه دې کنه دې راکړه قران و فلا تعقلون فلا تذكرون فلا تفكر عقل نه کار نه اخلي سوچ او فکر نه کوي تاسو ته دا وی زمان میلاد ته محمد رسول الله راضی جشن عید میلاد النبی رے محمد رسول الله راضی خلق ور تپاسی کی ولی امام الانبیاء راضی ته دې جمعه ته تشریف راوړي یار تاسو ته کوم الله عقل ور کړه دې کنه کله ته تبو سکا ورته مونږ سب کائنات کرستانه بل څوک بزبخت نشتره په کائنات کرستانه بل څوک گستاخ او بیا ته ورستره دا تاسو یو ورستره ورته پیغمبر موجود دی امام الانبیاء موجود دی انبیاء کرام ته جرأت نشو کړي صرف پیغمبر نمک کې جمع وکي په تاسو جرأت کم تر پوښو ته مخ کیته ما وی ته کائنات سردار موجود دی امام الانبیاء موجود دی ستانه بل وی گستاخ سوق دی چې امام الانبیاء ته موجودی کی چې وہی مرش لے امام الانبیاء موجود اچھا تر تقریر اجازت دی جرأت کولے شی کولے شی تا میلاد ته خوراغلې لیکن ته ولې پر خطلې برا اور تے دنا بل گستاخ او بیادب سوک دے تو استاب مجلس کی نبی علیہ السلام موجود دے ہاں ہاں پہ اعتبار در روح سر راغل دے موجود دے تو اے نبی علیہ السلام روح کمزی کی دے کہتا تو پس سٹیج ناستے بیدا مولی سے عبدیر مرائی نوانی سر دے سٹیج نردی کرسی نے خطر گزار کا پیغمبر کس درے دا بیادب اولی برا ناستے کدی وی پیغمبر زما سره موجود دی کړه یو ځای په صوبه ناشته او ته په برابرۍ کې پیغمبر سره کې نسل خوم بیا د بیده کنه بیده بیده کنه د بیده بیده دومره خو تاسو ته پوسو کې کنه یار برن مارس کو محترم ما وی حاضر ناظر کې دل چا صفت دی غیر الله تدا صفت ور کول پر سره انسان مشرک ګرځي تو جو غلم دریم صفت د رب العالمین دی رب العالمین مختار کل یعنی سچ اوغاڑی اگر کولے شی سچ اوغاڑی کولے شی اگر دس ذات سوک دے صرف او صرف سوک دے اللہ اللہ رب العزت چھ باران را اوور باران اوغاڑی را ور ولے شی کنش را ور ولے ماوی یو نبی یو ولی یو بل انسان کے اوغاڑی باران را ور ولے شی اور ولے شی ماوی ہاں ہستا کلا اولاد نکی ماوی کہ اللہ اوغاڑی تا اولاد در کے ولے شی کنش در کے ولے کہ اللہ اوغاڑی تا اولاد بند ولے شی کنش بند ولے ماوی ہاں ہاں کائنات کی کسو گواڑی تعالی اولاد در کے ولے شی
ماوی کله چې نبی ماوی چې کله دی یو سړی ماوی دی یو سړی بچی مړ شو یو سړی سم مرګ راغی هغه مرګ ورکون کې څوک دی چې مرګ الله درکو دا غي نه پس په کائنات کې بل څوک نشته چې چاته مرګ ترب نه رست بل څوک نشته چې چاته مرګ یا ژوند ایا رام خو به کې بل کیسه کوي کنه کوئی لوی ځوان چې دی توجه سره زه ایران يم چې دی پسې دا قوم څنګه اور پسې کیس ما خو عقل نه مانی ولا کوئی لوی ځوان ته وګړی رااله توجه دا اور ادلی بمی ها وای لوی ځوان ته پسې کیږي میلاد په جلسه کې کیږي کوئی لوی ځوان ته وګړی رااله ورته ویل چې سما معصوم بچیو ملک الموت روح قبض کو مړې کو لیزوان پوری طور آواز کو پاس رکھو زمن غلط کس گئی لیزوان چور گئے جبریل د ملک الموت سره یو پند ارواح ور سره اگے تی واغستو ملک الموت چکل اللہ تعالی لو ور تے ول دا پلان کی روح روحونه دیرا نوڑا اگر تے جواب ور کو ول ہاں ہاں پما پس یو کسرا پس شیو ما ور سچون کی رانی دیو رتا تول ارواح میں ور تے شات ور گزار کا ول اللہ ور تو فرمائے چ ہاں ہاں ٹھیک تو خرچ دیکھو در نہ دیرا کلے ابل اور رزمے دی ہو کما کلا غوری دو دغی تب تے بریلی ان چوت وای تا قائد لری دے دیو بندیانو خلاف بچگی نہ لگے تب لگیانو خلاف بچگی نہ لگے سوچ چتا تے صحیح عقیدہ درخی مسلمان رو رہا اگر تبلیغ والا صحیح عقیدہ در خدا کہ بل سے در خدا وچ تبلیغ والا کلا پدی علاقہ کینو بیر ددا شرکیہ قائد چلے دے شی ددر بدات چلے دے شی منستا مال والا چٹول پدر بدات باندھی خوری غلط عقیدہ ورتہ سو تبلیغی جماعت والا نو قربان شاہ پورا دنیا کی اللہ دے دین جھنڈا اوچا تکلی دا الحمدللہ عرض می کو کوئی لوی زوان تے بڑائی رالا بل قصہ کی ماس رشترے موبائل کی مستر خاص ہوئی تا اس دور دے سب عید میلاد النبی جلسے کی بیان کی شیخ صاحب سوئی بڑائی ور ترالا پر تیل زما غ بچی باندھ چتا مرگ راوستے اگر تروس رجوان دین سو رجوان دئی کا ور توئی کلا زما مجلس تراغلی ہوئی نہ ولا چا کله منی سره دا قوم پچا په روان نشو زګر مونږ جبرې ملا سره جناب سو مری اخره کی ته ولا بس نن دی خلکو عقل ال وتره نن کچا د خدای دا وکل شو ته مقلب بغي بس مور پسی څنګه په هی بهر عرض میکو ماوی مشکل مختار کل ذات سوک دے تاسو ګورید پیغمبر تر وفات کی پیغمبر راضی اگر تو یو کیرا ته کلمہ ہوا ہے صرف اگر تر ابو طالب چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره ټول عمر خې گړی کړي وي او تی تر یو کیرا ته کلمہ ہوا ہے چې مسلمان شي چې کوز در رب باغی پدغه خدمتونو در رب نه بخي دغه اعمال دي در رب په دربار کې قبول نه دي او تی دې یو کیرا ته کلمہ ہوا ہے صرف چې صدا گواہی کولای شم رب العالمین زمات پر اسلام را وړو هغه مسلمان شو هغه مشرک نو دنیا لا دے اسلام پہ حالت کرا گلے بل انشاءاللہ بیا بدی پرب بخم کلمہ رہتا ہوا ہے ابو جہل دلی ور سر ناسو کلمہ وینو تے پیر خودو پیغمبر چرا گئے انتہا خبا بناسو پریشان بناسو نبی علیہ السلام و سلام فرمائل بل کچھتا اویا پیرے زرخ پیر زمان کرا اگب اویا پیرے زمان پہ بخنی سرا زمان پہ دعا سر زمان تر بخی زم اویا پیرے بخنی وڑن قرآن را گئے انتستا فر لهم سبعین مبادتا پیغمبر کا اویا کرتا سیرین فرمائید اویا نزیادت مراد دے اویا سر پیری اور تبخ نہ اگاڑے فلی اللہ لہم رب قانون دا دے رب مشرکا قرآن را گئے انک لا تهدی من احببتا پیغمبر ته دې نشه کې ولاغه چار شي رستا خو خي پیغمبر خو خو چې تر می ایمان راوړي پیغمبر خو خو چې تر می قرآن راغې انک لا تهدی من احببتا پیغمبر ستا چې خو خي تاګه ته هدایت نشه کوله ولکن الله يهدي من يشاء دې هدایت اختیارات سره دي پیغمبر احد پجن کړي
اوہد پا جنگ کرے گن صحابی کے نام شہیدان شو اور دیسے پا ظلم شہیدان شو نبی علیہ السلام چرا گئے نا مسلمانانو اندامونو کافرو کٹ کٹ کری نا حمزہ رضی ہوں پوز یو زیرہ غدون بل زیرے سترگی بل زیرے بدن یو یو اندام تک تک شوے دے پیغمبر دسترگو نا اوخ گداری ہو حالے پیغمبر جو اپس را گئے سہر منزل کی قدوت نازل سو روکلا نا یو یو کافر نمی اغسطو خیرے کے والے قرآن را گئے لیس لکم من الامر شیون او یتوب علیہم او یعذبہم پیغمبر خیرے مکوا تا اختیار دے خیر و نسترے اللہ طور تو مخبر اللہ رب العزت با ایمان ور طور کی اللہ با عذاب ور کی یا با پدیو باندی اغا یا با پدیو باندی رحم ور کی یعنی ایمان ور طور کی پیغمبر دے خیر و نمنی کو مویر تبوک جنگ دے پیغمبر روان دے منافق دلال عذر نہ کی سو صحابہ کرام ہم پاگی کے مخلصین ہم پاتی شو نبی علیہ السلام واپس را گئے منافقان عذر نہ کی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تعالی ہوئی پیغمبر تاول اجازت پر کرے سب صبر کرے چتا تا مومن کر شوے تا تو رشتنی اتر ہو چاک کر شوے پیغمبر اللہ تو تا تو بخرا ہو کی تا ولی دیکھ کسان تو اجازت پر کہو تو جو اس طرح کہ نبی علیہ السلام مختاری کل اللہ ولی بن کہو دا اوہد جنگ دے تحصیرت ویلے دے نبی علیہ السلام دا بدر میدان کرے التا دعا کئی یا اللہ 313 کسان مارا وستری 313 لزمہ محنت دے اللہ میں دا کافر اسر ٹکراو دے من بے بسیو من اجسیو قرآن مجید اگر سلورم اس پار کی تفصیل سر اگر نقش ذکر کئی سقد نصرکم اللہ بی بدرین و انتم اشلہ قرآن ہوئی تا اس طرح اللہ امداد ہوتو پاگورت چی تاسو کمزوری ہوئی تاسو بے بس ہوئی تاسو اجس ہوئی باوی ہاں قرآن مجید نبی علیہ السلام دعا کئی اللہ کے تغوالی چر قیمت بوری جی انسانان پز مختز بکستان و مخلی سمار دگن 313 مجاہدین امداد ہوکا دو تکلب او پر پھور کا اللہ کا دا ختم شو نمختز مکر قیمت بوری بسکستان و مغستو والا پاتی نشی ابو بکر صدیق رضی اللہ راگے پوگے اور تلاش کی خود اللہ رسول بس دے اللہ کا بشو زمان دپارا اللہ امداد پوس راشی اللہ بزمان دپارا کا بشی تاپیم کہ پیغمبر مختاری کلو بے بل تلاسو لینے والی ہو ضرورت ہو بیا ماوی ہاں ہاں مختاری کل ذات صرف سوک جائے دغ صفت پوس غیر اللہ تو ور کول پدے سر انسانو مشرک گرزی کی توجہ واڑا ما د اللہ بل صفت دے مشکل کشا او حجت روا مشکلات لری کون کے سوک دے تکلیف لری کون کے سوک دے راحت را استن کے سوک دے تو ہاں ہاں وقت کم دے ما جگر منس ٹیم دے زلری نہ سما قران آیات ہے ما کر قران آیات غلط ہے علماء تو زما اجازت دے پاسے کے مت جواب را کئی کہ ترجمہ غلط ہوے مت جواب را کا قران ہوئی ایم سسک اللہ بزر فلا کاشف له الا هو کلہ در تکلیف پر سوال اگاڑی فلا کاشف له الا هو در تکلیف لری کون کے نشتر مگر اللہ اللہ تکلیف درور سی بل سوک داغی لری کون کے نے یو نبی لری کول شی نے یو ولی لری کول بیا رد پس ذہن کے اعتراض راجی کہ امام الانبیاء گستخی ہے وکا امام الانبیاء پیدا بھی ہے وکا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا بھی ہے وکا ماوی ہاں ہاں نظر امام الانبیاء نبا تبو سکو امام الانبیاء اعلان کئی قرآنی مجید کی رب نقل کئی پیغمبر دی خلق تو اعلان وکا پخپل خلا مبارکی ورتا ہوا ہے اخکار ورتا ہوا ہے لا املک لکم ذرن ولا رشدا استاسو رپارا دنے پیو دن نقصان مالکا دنے پیو دن نقصان مالکا ماوی چکل نہ دے بے ماوتا یا پیر بابا را مدد سے سمادم شو ومن نصر الا من عند اللہ امداد نشترے مگر صرف دچار طرفا دچار طرفا لمومن امداد کے ان کے سوک دیرے دسرا ہاں بل روز دغه یو میل تو اور دیو جاهل دی چرتر جنجال با جات کیسے کئ چرت بدغ مصیبت او غم کی اختی اغه ها ها تبلیغی جماعت والا امام یہود سره وکاتا ما په خپل مشرک تا ته موحد اغه یہودی په نظر باندې بخام خارازی برحال ما دا غسر تفصیلی خبره شویل ما وی ها بل روز بیان کئ اوسی کی ما ته ملګری راور سو به مال ترغی جواب مو کو دی وای دی وای چی امداد کو ان کے ذات صرف اور صرف سوک دے کوئی دیو چی زمان دے پارا اللہ کافی دے زمان دے پارا اللہ تا اس دے پارا کافی دے کنے دے قرآن وی حسبن اللہ و نعم الوکیل پیغمبر پلے ہو جنگ کی روان دے نعرہ لگئی حسبن اللہ حسبن اللہ زمان دے پارا اللہ زمان دے پارا اللہ دے مومن دے پارا اللہ کافی دے دے مشرک دے پارا ندے شکل اعتراض کئی اوئے خواب خر پر اللہ کا پی دے امداد صرف اللہ کی بے تولیوے امن تو باللہ و ملائکتی و کتبی و رسلی بے پا انبیاء و پر رسولان و ایمان ولی لری ہوئے چھ نوے لے نمان ہماوی خواہ
ایمان لرلو مطلب دا شو چې هغه زما معبود شو انا بزه امداد غواړم دې کوم کل بدینه پوي پرستو باندې زه ایمان لرم چې هغه د الله یو نوري مخلوق دی نو معصیت ما ده پکې نشته الله رسول الله ما امر او ما يفعلون ما يؤمرون ما وي پیغمبر د الله او د بندګانو په منځ کې واسطه لا د الله مقبول ترين بندګان دي دغه ایمان لرم ما وي نه داته ته چا ویل چې دغه مدد غواړم مدد شموئے شاتو کے بانا آواز ملگ ہوئی دمو یا شیخ عبدالقادر جیلانی شیع ابن اللہ یا رسول اللہ المدد قرآن ہوئی دگر ناری تاسو دگر ناری تاسو اور قرآن مجید دا مضمون کم از کم دا سلو آیاتون نزیاد زگلو کی چڑھے لگے سمرا نا سمرا تاسو گری پا انبیاءو باندی چکلت تکلیف راغلے دے ہوئی امداد دچان گختے رے چانے گختے رے بارن محترم و عرض میں کہو تو جو غوڑا ما دویم نمبر اول نمبر شرط سدے چی ایمان او عقیدہ برابر وی کہ ایمان عقیدہ کی پر خدا سڑے باغی دے رب العالمین دے سلیتا مغفرت او بخنا توجہ دویم شرط دا عمل دا قبولیت دا پارا دارے چی اگا عمل با پا طریقہ دا پیغمبر باندی اگا عمل با سنت طریقی موافقی کہ سنت طریقی نا خلاف بھی اللہ رب العزت دیسی عمل ہو توجہ دا نیکی با کیخ پا طریقہ دا چا کہ اس لئے اذان دے نبی علیہ السلام صحابہ تابعین نے سنگ نقل لے کم چمون پنزر ٹیما وایو کہ اس لئے پی زیادے کہ میں کئی بیدر اللہ تقبلو اللہ تقبلو اللہ تبیع قبلو یہ اس لئے نبی علیہ السلام نے اذان سوٹی مونو کی نقل لے صحابہ نے سوٹی مونو کی نقل لے پنزر کہ اس لئے شپگم وم پیر شروع کی بیا پدر اس لئے دے عمل دے اللہ تقبلو بیا اللہ تقبلو اور بیدات اگر بیا دیتا بیدات تو لے کی گی بیدات اگر خطرناک عمل لے نبی علیہ السلام فرمائی زبا حوزی کو سر باندیم زما بازی امتیان با زما بازی امتیان با اگر پرشتو جہنم تراوان کری زبا پسی آواز ہوگم لدر او دسونو دے چمک زبونو نبی او پیچنا با زبا ارتا آواز ہوگم زما امتیان دے چرتے بوزی ما تبا جواب رکی انکا لا تدری ما احدثو بعدکا پیغمبر تا تا پتہ نشترے چلی خلق استا پدین کی سسا بدعات ایجاد کلیو اللہ پیغمبر فرمائی کل چیو کم کیو بدعات راشی اللہ تراغی پہ عوض کیو سنت اچد کی پیغمبر علماء فرمائی توجہ وارما سمونک علماء فرمائی یو سڑے پا جماعت کی نعوذ باللہ زنا کی پا جماعت کی یو سڑے شراب سکی پا جماعت کی دا یو دیرہ لیو گناہ دا دا یو دیرہ چی حلال نگڑی کافر کی گی پینا لیو گناہ دا ہاں ہاں یو سڑے پا مسجد کے اگر زنا کی نعوذ باللہ اگر شراب سکی نعوذ باللہ بل سڑے اگر نبی علیہ السلام پا دین کی یو بدعات ایجاد کی اگر بدعات دے ہوئی دا دین کار دے تو بدعات ایجاد کی علماء فرمائی دا دگر بدعات نا دا دگر زنا نا دا دگر شراب و نزدیات گناہ پا دگر بدعات کی دا دگر شرابی و زناکار دا اگر بدعاتی نا کم گناہگار دے زیاد گناہگار ورنا زیاد گننگار ورنا تو جو اس طرح اذان دا پیغمبر نے نقل دے کے نہ دے نقل دے کے نہ دے دا اذان نہ مخ کیا دا اذان نہ رست نبی علیہ السلام نے دعا نقل لہ یاد دیتا اس تا یاد دیتا نبی علیہ السلام نے دگا دعائیں پزور پا چھگا باندی نہ دے ویلے دگا دعائیں پزور پا چھگا باندی نہ دے ویلے دا پیغمبر صحابو طریقہ داوا ہم دگا دعا بے رست ویلے یہ انسان دا پر شپیتزر نیکی لیکی لیکی گی چی دگا دعا ہوئی فمائے کہ دگا دعا پا اذان کیری پزور زور شروع کرے مائے دغه عمل د پیغمبر نه نو نقل دغه په طریقه باندې نو بهشکه دغه دعا ول عبادت ته خو چې وستا په اذان کې پی اضافه وکړه په زور زور چګې شروع کړې دغه عمل بدعت وګرځېرو مې ها ها پیغمبر نه اذان نقل له پر اذان نه مخ کې رست په زور زور درود شریف ورنا صحابو نا دین دا سلور امامانو نا ماوی درود شریف کی ثواب دے چکے لتائی و بیدات عمل پی شروع کو تا اگر ازان نمخ کروس تا بزور سر شروع کو اگر دا ازان حصہ وگر زول ماوی ستا دا درود شریف کی وز دسی گناہ دا چیدہ اگر زناکار پا زنا کے منشترے دا اگر شرابی پا شرابو کے منشترے خبر پورا واو رچی بے غلط سوک نکل نکے تدیو کارخم دار خبر نیم نقل کا موی درود شریف ثواب او اجر لری درود شریف ثواب او خود پیغمبر نا دا ازان نمخ کی اور رشتہ نقل
پزور بزور باندې اذان یې څنګه رسول دغه نبی رسول الله سنت طریقې له خلاف دا مې بیا دغه عمل ستا څنګه رسیږي تو جو سره مې ها دوه قسم اعمال دي یو اگر چې هغه وخت سره تعلق ساتي شریعت د وخت سره خاص کړی دي پنځه ټیمه اذان د وخت سره پنځته م منځونه د خپل وخت سره رمضان روزي د وخت سره د بیت الله شریف حج د وخت سره د هغه عبادت د چر وخت سره تعلق ساتي په بیت په بل ټیم کې نه کیږي تو جو غاړم ما وی ها بازي اعمال اگر شریعت د وخت سره خاص کړي هر وخت کې ولا شي اس کے تر اغیر پارا وقت خاص کے پر سر بدتی گرزی لی تاسو گو رہی پیغمبر پیغمبر بر جمعے پشپ باندی پام شبو باندی اگر سورت الملک ویو تبارک اللذی بے ویلا صحابہ کرام و تابعین با روایتو کس طرح کنا سوک جی سورت الملک تبارک اللذی روزانہ ہوئی پا دے سر دگر سڑے دبر خبر دا عذاب نا محفوظی دے بر خبر دا عذاب نا کومای کې استاد دایره ولګول جمعه په شپه خاص قوم د دې لپاره راجم کوي هغه په زور زو هغه ته به اتم شروع کړو راځي راجم شي سورۃ الملک وای اجتماع اهتمام کړی دې لپاره استاد د سورۃ الملک اوله جنت ته بوتلې وستې جهنم ته بوزي ول به دتو ګرځېدو کیفیت او هيئت او تشریط مې مقرر کړل ته مقرر ته جو غړم مثال به درته ویم عبد الله بن مسعود رضی اللہ عنہ حدیث کتابونو نقل کئ قران وی یا ایو الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا قران وی ذکر ډیر ډیر کوي قران وی ذکر عبد الله بن مسعود حدیث موجود دی سکسان راجم او دغه سی حلقې لګې ولې کیفیت جوړ کړو اهتمام به داږي کو راجم کې د ذکر به کو عبد الله بن مسعود رضی اللہ عنہ راجم شو بل او بدت یالو پیغمبر د ذکر نقل له دا طریقې د نه نقل ستاسو دا طریقو دا ذکر به لاته ستاسو دا طریقو دا ذکر د پیغمبر نا سورۃ الملک تبارک الذی نقل خدا کا حلقے لگے ول جمعہ پس بداتی نقلا لہذا بدی سر بدعت کرسی شریعت یو عمل دا وقت سره نه خاص کړي خیرات به روخ کوم اس تے وہ مصر خاص کے تیرے سلو اختم مصر خاص کے تے وہ جمعے پر مڑی پس کم پدلی تخصیص سردا بیدت گرزی خبر پوئے گئی دویم شرط سرے چیدگا عمل دا سنتا سنت خلاف نوی ورنہ اللہ نہ قبل دریم نمبر چی اخلاصی ریاکار ریا چی بکی دا بندر پاری اللہ دا عمل بیا سو شرائط سو اول نمبر عقیدہ اول نمبر ایمان او صحیح عقیدہ دویم نمبر عمل د سنت موافق دریم نمبر اغدر یکاری نه پاک په اخلاص سره سلورم شرط چې کله مال لگے اگر مال به حلال او طیب پاک وي اگر په غلط سیز اگر حرام سیز بننه لگے دا سلور شرط نه په کای کرام ذکر کړی دی بیا هم توجه وکي دا سلور سیزونه به تاسو چرته چې دکیږي ما وی ها ها شرانو ته مدرسو ته راشي نو شرانو ته تبلیغی جماعت والا سره لاڑ سے توجہ دا مشرانو تم تبلیغی جماعت سره لاڑ سے ایمان چیز دکے عقیدہ چیز دکے توحید چیز دکے مے سو مشرک دی اگر دین پنوں باندې گمراہ نکی تبلیغیانو سره لاڑ سے توحید چیز دکا شرک مے ہاں شرک مزان ہو ساتا اخلاص چیز دکا سنت طریقہ چیز دکا توجہ غاڑما مے ہاں تبلیغیان اخ لگ دی چھ پر دنیا کی پیغمبر سنت جنڈی اچتے کلے شرکیات ڈی وی منی کلے شرکیات بے دے اگر میک لے کتلی پل مخونو ته شیشه کې ندی کتلی ما سره بل اوس په خبر کې او ملاو شو ناس یو واده کې د چ زولې دم رنج دې شو سره خلا ته کې نو سګه په شروع کړو ما ورته ویلا ما ورته یم د تاسو تکفیریان زیات په نن خبره د کفر ټاپه لګوي ما ته نن تابر کې شرانو کې دونه لګي کتلی د مشرانو باندې نه کته ما ورته کم مشرانو کم مشرانو خپل مسل نمار ترا د یو د مشر حول دی کتاب کې لیکل دی کې لیکل خپل ځان باندې د کوفر پتل یو بندتی قائد اعظم هم د خپل نسبان دی کافر دی علامه اقبال هم د خپل نسبان دی نوز بالله دهری دی ما وی یو یو عالم ته پاتې نه دی کوفر د پتی دومره ارزان دی مونږ ته عظیم مونږ سره تاسو کې څوک سنجید نه شته چې مونږ سره کیری ما وی یو واقع د علماء دیو بن متعین کای یو واقع د تاسو متعین کو جنگ جګړې مچ جوړوي پینځه کیرو ما وی کوم مدرسې ته میرا ځای د امن او امان ذمہ داری در کومه د دواړو طرف کرای درته کوم مل مستوب استقبال د کومه مې ماده وګړې خپل مدرسې ته پینځه په پینځه کیلو یو عبارت زما متین کې استاد ماته یو یو بولې کوم ته ولې په غنو وکاو
کوم او ته یو مجلس کې په غنونو کې کې جګړه کې جدا خبره او دغه یو چې دا دلته کوم یو راځي ما ته ولا چې خپل خپل بے ادبی گن مچر دے مردار نوم یاد کم اسماعیل حقی پا نوم دے کرکم یو پا نوم دے دو کالا مخ کی پشاور کی ماتا دسخطو نکڑی بیر غیر اللہ دا پار علم غیب ثابت ہو ان کے مشرک کافر دے بے داغین روس کی بینونو کی چکل اسٹیٹ رچ نبی علیہ السلام تر غیب و علم تنگی ہاری چند کے اول اس بکواسو کو علتے میں اور سر ناسو کے شاگردان گروہ لکھل ہوتا ایوال کی در علمائی دو بند آو خیچ کفری دا ایوال کی دستام ہوتا علتے اسے چوتا آوازو کو اگر آگے مجید اللہ دا پر خلاصم کئی بستا غزین ہوتا زتا تو یہ مناظری پر تارو کی نکی مناظری ستا پر کڑو ہے ستا پر دیگر علاقوں کی نکی اسے کلا ہوئے ماں بریلیانو تے ملک مورانا ہوئی سیپیانو تے ملک مورانا ہوئی جب تبلیغی جماعت دے کفر پتوے لگے کنا دا دا ملک دا آئین سر مغداری کے دا دا ملک دا آئین سر زما پورا بیان تا واوری دو چاندوم دی واوری دو چاندوم دی واوری دو ما کولے شکنا چی دی یو یو نمی در واللہ دا دیو سر چکے میں جبی دی دا آگین زمان سر غٹی جبی دی و من عزت او شرافت از دکل دے زما ما ته معلوم دی ستا علمیت ما ته معلوم دی ما ستا عقیده نظریه ما ته معلوم دی زما د ځان سپه ما جوړوا لکه سپیکر کی چای ملګا ما په تبلیغ جماعت خلاف کی چاکی او بیا دې بکوا ما وی ها ها زدر ته داسل مهلت تر کوم اند زما په کبیر په دغه علاقه کی یاد نه کی ما وی اند زما تبلیغ جماعت یاد نه کی او نه جواب کین کا جواب پتھر سے دے سکتی ہے زما ها ها دومره د ځان سر یاد وسا تا وسا کی زما کبیر په ستی کنزل کې کابر سے پرشتے ندی یہ ما تو معلوم دی او دغه کبر شرکیہ قائد بیا زو بیان ولسم ته تو سن اس طرح کنی زما سر کی شرکی تا دوخی ا دس رداری پر دی غلط عبارت دے وقت رست رکٹ کی تا دوخی صرف گستاخ پلان کے کافر دے پلان کے کافر دے ما وی ہاں بخاری شریف کی حدیث موجود دے سب چ مسلمان تر کبر نسوت کی ان کبر اور باندھ پخپلا رہو پس گی ان شاء اللہ کبر نو اور ترسیل کو تو مل درتے ما زما علاقہ کی شرم جوڑوئی انتشار ما جوڑوئی کہ یقینن پر عبارت باندھ مناسبت کول غاڑی زما چھند کمی پکیدہ مور حلال پریس کلی جنگ جگڑا مجھوڑا ملک مورا نوا تدی ملک چورانی کی داگی زور ماہ تے ملاوی گی ماہ تے تمعلوم ہے چاک سردر پکی افغانان دی بیا بزی علا خبر رہتا پریگ دوئی ماہ بھی ہاں ہاں باڑا کی رہتا شر جوڑ کو باڑے اوران اکلنو کسو انکل کنا دیکھوا سی پیانو اخوا پنچ پریابو دوارا دا پاکستان دشمنانو پھر زیب رحمان دا پاکستانو کر افغانستانو کمزیو نن چې مال باړه وران خپل پرشتره وسو شته دی ابل مونیر شاکر کم چې پاکستان یو هغه چې د نور په لاسونو کې لو ویلو وسم لو ویږي سوابای کیم بل ورز لانجه کړي دا کم چې زمون مل قران دا ول دا بدر نبی اسی د تک مل مې کستا لا کې تلا ځ خپل ټول تبلیغیرو نو تبه ما دیو باندې مل ګرو تم دیو 5 فیصد هم ندی 95 فیصد زما مل ګری دي ما وی ها حضر ته دل جستا په کبیرو باندې کفر چا پی ولګی کنا ما وی ته جنگ جګړه ما جوړوا جنگ جګړه چې بدی سر هوتن رانی کنا او دا وطن زمونږ کور دی که نه دی بیوقوف سړی خپل کور را نه که نه د کور امن امان خو بیوقوف سړی جوړ ما وی دا خو زمونږ ملک دی دې خلاف چې کم لاسونه اوچتېږي موږ هغه لاسونه غدار ګڼو ما وی دې ته چې په غلط نه کم لاسونه راوچتېږي ان شاء الله هغه لاسونه مقابله به مونږ کوو تا ته ویما جنگ جګړه مو جوړو صرف دومره وکا تاسو نو عزیزینو مشرانو ته صرف د زور ته دومره زم او هغه ته هم دلته خبري جګړه مو جوړو په خبر کې درته زم احمد رسول معلومه لا خپل پینځمو لیان دی راولا همیشه همیشه پاسونو په دغه سره شویری په چغو سره په ګستاخیانو په دې بیا سره نه دي شوی په کنځلو سره نه دي شوی ما وی ها مولا سره د انبیا سنت ده خو مې شر جنگ جګړه ته مو جوړو پینځمو لیان دی پښتون راځم کس دور باندې اعتماد ده ما وی ها ها زم احمد رسید پشاور کې روډ باندې راشه صرف مات پنځه شپږ ورځې مخکې اطلاع وکړه ما وی اتر اشا د لارې کرایم درته قسم بالله در کوم د امن او امان سي مداري هم درته در کوم ما وی ها ها استقبال تم کوم روټي مل مستوب تم زما په ذمہ باندې په کم الفاظو کې د امن سي مداري غواړي کم تر کې سره غواړي درته در کوم ته تیار یم ما وی ته الت نه راشي ما وی بسم الله ما درو غواړه ما تقریبا د شلو پیرو نه زیات ویلا په اور کې بري یانو مدرسې سره ما جنو دی ته درو غواړه ما الت سي پیانو ته ویلې ما وی ته غواړم ته مولي سره چوس دنیا نه تللې دغه مدرسې ته مې درو غواړه ما وی ها ها هغه بل یو مردار دا غیب مدرسې ته مې درو غواړه ما وی سره سم صرف د امن او امان سي بداري را ترا کې سر مې ټوپک منی سا سم کې مخ کې کړه در پسې مې کسان در ولې گل یو یو کې سب درې درې ټوپک مارو در ولې ما وی هغه بکوا صرف دومره وکا پنځه پنځه سره کې زما مدرسې ته راځي بس چشم بسم الله کو دلاري کریم در کو ما ته غواړي چې دې ته مې درو غواړه ما وی هغه بلې مدرسې
مدرسه چې کومه مدرسه لري ما ته وګړه یو اخر سم متعین کا یو اخر ستا متعین کوم شو بدر ته پورکم هر جمعه به یو یو عبارت باندې مجلس لګاو په یو مجلس کې به جنگ جګړه نه کوو په یو یو عبارت باندې خپل موقف خپل عقیده به ذکر کو بیا په دلایل سره وکړو مګر تارو مسلمانان قسم بالله وکاله تیر سور ته چګه لګوم تاسو ته راځي کافر کافر وای ما ته ولې نه راځي توجه ستره تقریباً امار جی کی لگ جائے دیزی کو تخیرو دیزی کو تخیرو ما دک انت مویلا دلاقی معززین می گو ہاں جوڑ کا بڑی جنگ جھگڑا دل تشر کفر پتے من پیو بل لگا ول شروع کو دلا قورانی کی نو رانی جی یار تاس تو معززین تو مخشرانو تلا قورانی کی نو رانی جی تاس ول قوران ول غواڑی ما کہ ول شو کن شو کی ول د تر خپل کتابون دمر پتہ نشتر سمر چ ما تو بتر الحمدللہ اس میں در تراوڑے شو انور ہوئی پھر سے برمان ماندی دروغ تو لکھے لے دا ما بے ہاں غم کو کتابوں را سرے دی چلاغی کاتب غلام حضرت مولی صاحب دے انشاءاللہ زخو کم اچھا گا وہم زیب یو مجلس کے دوئی بیتا ہوگو رکن دل تیرے کو بردگا ٹاپی زم لگا والا سمستا مشرانو کتابوں را بیشم زم پتی سر علاقہ وطن رانی گے مدگا کار کول تیار نہیں ورتا تیار ما بے تاسو مشرانو تیوے منکی دگا خلق من کے اخیر صبر ہم سہدی حکومت نے مطالبہ کم تک کھلے بندی کئی جم حال امن و امان پہ ماحول کے ماتر اشیا مادر گڑا شی خبر د کنا دا ال تب سی بدی درے میں اس کی پنز زل ورتا مولیا ماتر اشیا یا ما حج ابات تا درو گڑا صرف د امن ذمہ داری والله زمکا و اسمان بو یو شفوا خبر نش قبل ول تاسو تم ک دیو ان کی تاسو گو کی کنا پنز پنز کسان د دوالو طرف نه کینو زیات م کینو یو کی دری زمون مو تاین کی یوزر دیو مو تاین کو تبلیغی جماعت د علماء دیوبند مو تاین کو م بسم الله کی را سره کینو وی ک په میدان در تر تبلیغی جماعت کی در غلط ثابت کلا د علماء دیوبند غلط ثابت کلا ما وی کا حضرت سکس م جرمانه کو علی زدر کوم زم د دیو سره اعلان کوم تاسو ټول قوم ته م چرای بسته کراته ثابت نه کو د قیامت د ثواب پوری ان شاء الله العزیز نش ثابت توله به د مسپول خلی بند کینو کہ بل بل طریقہ وہ پسند دے دل تے خرول والا ما ترازی زما پ یو آواز سر د پوسٹر د جو پوسٹر چاپ کولو ضرورت ہم مت نشترے زما پ یو آواز یو میسج سر زرا پورا علاقہ رستے شم حسین رہو باسم ہم دیو بندیاں کے ولے شوکے نہ شوکے ولے کے ولے شوکے نہ شوکے ولے کہ انشاءاللہ تا د تبلیغی جماعت ولے نہیں یاد تبلیغی اجتماع او شتا چر تے پوسٹر ولے دورا ہوئی اجتماع میسج دیو کے تو ما وچر تے اشتہار دی اخبار کیو کے تو سمر دنیا ور تر 20 25 لاکھ مجمع سلورم اجتماع راجی ہری علاقہ 20 25 لاکھ تچ ٹول زور ولگے میڈیم استعمال کی تو 5000 نشر وسط ستا مثال خود مال کے نہ دے ہاں جو مقلیت ادھر تے صبر کرو صبر کرو جن چ مل کو وطن روات نشی زم دے علمی ماحول کے نمون دے نور سجن نہ یو قائل بالکل قطع دے دلیل پر میدان کی خبر کو دیوم تبلیغی جماعت والا عقیدہ نظر دے قران سنت موافق دے الحمدللہ وزای ور سرا تبلیغی جماعت والا سر کم از کم یو یو سے روزہ ہو لگے دن نہ ہوئی گوری تبلیغی جماعت والا سوئی یو یو سے روزہ دن نہ ولا ددیو دگا مزارون تم لاٹ سے کم ددیو اگ خان کا ہو نہیں درے ور زیال تم تیری کے درے ور تبلیغی جماعت کم تیرے کے پسلا پتا پر ایک دم تو اس کا خود پسلا بھی تو ہوتا تب یہ پیسہ لگا کم چور تا سجدی لکھی گی کم چ کہانی بزان باندھ رہا بگی کم چ اگل لگیا دے ال تخاوری راوڑی کل چ زیل تر پیرانو نہ بچی گواڑی اولاد تے گواڑی دل طرف یو طرف تر توحید ناردا بل طرف تر شرک ناردا یو طرف تر سنت چگدا بل طرف تر بدعت چگدا یو طرف تر اللہ والا دی بل طرف تر قبر پرستری یو طرف تر رب بندی گاندی بل طرف تر شیطان بندی گاندی یو طرف تر ہاں رحمت والا خلق دی بل طرف تر شیطان والا خلق دی جتا تے بچا بچی جی مسلمان لورا بس چلو پدی خبر ختموم تبلیغی جماعت والا سر بوخ لگوئی کنا ز چلو زیاد نہ ما نقد یو یو سی روز بسوک لگی دا یو منٹ
کم اس کم زب ملمیم تاوست رغرم یقینن والا نن بیماریم بیماری حالات کی مدومرت دیو رزو گیز سلویخ دیر سمنٹو نزیات خبر نسم کل دا دومرت تفصیلی میں وقلا زب تاسو خمیم یو حق کیے گی کرنا دری ورزی با نق دی را تا سوک را کیزا دری ورزی نق دی دری ورزی لا سوچات کیزا لس گلک پاسی بچے لگا شیطانانو زلون خوب چوی کن پاسی پاسی گئی پاسی یار دری دری ورزی برا چی پاسی گئی دوم را خوب تاسو دگا مکوی کم حمتی مکوی کنن منگ پختانه یود ملمه اس اکرام دیسی زمان تالیبان نه تاسو وامو تو یار تاسو هم پاسی گئی تالیبان خیر دی لگ تاسو اللہ تاسو خبری مکوی ما تا توجو کنی توجو دستاسو سپین گیرو تا ویما سپین گیرو تا ویما مشرانو تا تاسو لکی نی جزاکم اللہ توجو شتر استاسو منز بین سالیو پین زمین تلیو تو خیر توجو کنی توجو دستاسو ما علاقه کیو سپین گیره و سپین گیره والله دا اذان نمخ کے براتلو دی جمعہ تو اگدو اگدو منزونا نفلونا بے کولا اگر امیر سے ما تو ویلے عزت ہوا ہے جمعہ خبر نمانی ورتی جو سی روزی طرح صلی اللہ علیہ وسلم ما اگر بابا تو انواتے جسے لاڑ شو ورسرا جمعہ خبر ہے اومن اللہ دی اس مخبرت پر کیوں پاتھ شوئے دے لاڑو ورسرا تبلیغی امیر سے ما تو سوئے لے واپس چرا گئے بلو اللہ چی دعائی قنوت پر اللہم این نورتن ورکیو کم از کم 65 سال عمر کے ہو منزے نور گڑ وڑ بابا بھی جسم زکنا وہ سب پر میں منزک چاہتا ہوں جو خلق بوجھ سپین گرے دے منزنا ورزی پتی عمر کی تو بہو بس اللہ قبلائی زخ پلتا سولا سمر سمر در تیوی با تا دی خلق مقصد صرف شر دا وسط لی تب لیگی جماعت والا تاسو ہوگو ستاوز تخوات دے دگل دی چار سر دے دانیز دی علاقہ شاہین صاحب آچا پیج دے نہیں شاہین صاحب آچا نو میں امخ کی وسے سنوں گے شاہ جیہان باچا اسم شاہ جیہان باچا سب لی دلے دے کنے دے لی دلے دلے دے مخ کی بیسک کے والے پہ یو یو پروگرام بانی گانو بانی بے سن رگٹی پیسے لکون زرگون آغستا پستا گور گیلکار دے خختے لگئی بچی ہے مدرسو کی دارہ تبلیغ والے کلاب دے کنا دے کرکٹ پہ میدان کے خلقو اس تکوے نوستا یار کم خلقو جی شرابونو کبابونو زیناگانو کے امتلاو تبلیغی جماعت والا را اس تک گیرے پریخ ہوئی واللہ چھو اس دا مولاو را تبلیغی پرخ نکی گی تدیت انقلاب نوستا ہوئی یار بس صرف تاسو مشران ہوتے ہیں عقیدہ نظریہ پر کسی کہ یہ مشران ہوتے ہیں کشران کو ماشاءاللہ انشاءاللہ دگا وعدہ دا کنٹرول برا گئے یہ مشران ہوتے ہیں تاسو یو جماعت را کے عزت تاسو باسی گئے یہ اسے روزہ ما تو وہی دی ہوئے ریونڈی اور تبلیغی پر الحمدللہ پخر دے باتا زویمہ زمان دا نجات دا پار انشاءاللہ نور ہر سم یو طرف دگا زمان دا نجات دا پار دوم رکافی دے انشاءاللہ چر تبلیغی جماعت دفاع زکوم انشاءاللہ دغه باندې راته د رب نو امید ده ان شاء الله ولزی او دنیا کې زما خکاری امداد او نصرتونه رب کوي زمين سره تاسو مشرانو ته تاسو یو جماعت را کې مشران نه دی ودرې دي مشرانو ته تاسو ته زه کم یو مشر اول پاسې روغه ته بیٹھول اجر رسیږي مشرانو ته پاسې کې شابه توجه دا نور خبرې مکوې بس ما ته وګورئ زکه دومره نشي کوله توجه شو یو درې څلور جماعتونه خو پاسره دومره تبلیغي جماعت مخالفت خو بنه کوي کنه مخالفت ولا خلق ملګرتیا خو بنه کوي کنه والله کسړ تو لمر عبارتونه کوي کنه اور تبلیغی جماعت مخالفت کی تبلیغ مخالفت کی قسم باللہ رضی جہنم تلو رپارو وزدام کافی دا مخالفت خوب نکو کنے چھے نبکو وادر زمان سرا چاہ وادر زمان اللہ سنو چھے اللہ دیر عمل کے اولو توفیق را کی اللہ دی دہلی حق اسر منکمل گرتیا نصیب کی انشاءاللہ خپل بچی با حافظان عالمان کو کر انشاءاللہ دقا قرآن دی اللہ زمان دو جون دستور وگرزی اللہ رب العزت تیر اہل حق اسر منکمل گرتیا نصیب کی واخر دوانا الحمدللہ رب درود شریف طولو ویجی اللہم صلی اللہ محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد و علی محمد کہ مبارک تعالی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید یا اللہ زموږ د مجلس په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځو الله هم کوم ختمونه شوي دي دغه ماشومان و الله دې خپل دربار کې قبول او منظور وګرځو دغه ماشومان د قرآن به عمل عالمان جوړ کړه الله د مور او پلار او د استادانو د پاره صدقې جاریه او ذخیره د آخرت وګرځو الله دې مجلس ته څومره مسلمانان راغلي دي پزرونی سمر جائز حاجات تی اللہ ٹول ورد پورک اللہ دا ٹول و مغفرت و بخن نصیب کا اللہ سمر مریضان ناس تی ٹول تی شفای کامل آجیل نصیب کا
سمر خرزداران دی پروردگار خرزونه د خپل غیب او خزانو نه دایګه تنظیم او فرمای رب العالمین دغه مدرسې اداره مسجد څوک چور سره تاون کې د خپل شې نشان مطابق اجر ورته دنیا او آخرت کې ورکړي الله دنیا و خیرت کی اجرونه ورکا الله سمره دی علاقه کی مړی شوی دی دی بچو د ختمه ثواب او اجر ورته ورسو دی په برکت او توفیق سره مغفرت نصیب کا هغه زمون ملګری نه مولا مدنی سب د تروزه بیگا چا وشتره غته دعا وکي الله دغه شهادت قبول کا پروردگار مغفرت او بخنه نصیب کا پسمندگانو ته صبر جمیل نصیب کا رب العالمین امت مسلمه په حال رحم فرمای الله سمر مسلمانان چې مظلوم دي د کافرانو د ظلم شکار دي الله دغه مسلمانانو مددگار شه الله دغه حفاظت فرمای الله د مسلمان ملکونو حفاظت فرمای الله نن ټول کافران یو شوی دي زمونږ د مسلمان ملکونو د ورانولو لپاره الله زمونږ د مسلمان ملکونو حفاظت فرمای الله د پاکستان حفاظت فرمای الله د هر قسم شرونو زمونږ د وطن پاکستان حفاظت فرمای اسلامی نظام پکې راولا الله د سعودي عرب حفاظت فرمای الله د حرمین او شریفین حفاظت فرمای څومره خلق چې د پاکستان او د سعودي عرب او د څومره مسلمان ملکونو د ټولو خلاف خصوصا د حرمین او شریفین خلاف زمونږ د وطن پاکستان خلاف منصوبې جوړي الله ټولې منصوبې ناکام او نامراده وګرځي الله ټولې منصوبې ناکام او نامراده وګرځي رب العالمین سوک چستر دین د پاره په کم شکل کې کم جام کې کم ځکه کار کوي الله کامل امداد او نصرت وکي الله کامل امداد او نصرت وکي رب العالمین زمونږ په حالت باندې رحم فرمای الله د امت مسلمه د عقاید او نظریات حفاظت فرمای الله د امت مسلمه د عقاید او نظریات حفاظت فرمای الله مجاهدین او امداد فرمای یا الله د افغانستان مجاهدین کامیاب کا نور سمر دنیا کی جہاد کے مصروف دے الله د ټول خصوصی امداد او نصرت فرمای الله تبلیغی جماعت حفاظت فرمای الله نصرتونه وکي امدادونه قدم به قدم باندې وکي الله د هر شر نه د هر فتنه او فتنګرونه محفوظ وساتي الله زمونږ د قائد حفاظت فرمای د علماء دیوبند اهل سنت والجماعت په قائد نظریات باندې مونږ ته ژوند او مرګ نصیب کی د قیامت پر زم د لغی مبارک قافله اهل سنت والجماعت علماء دیوبند سره حشر وکي اللهم ارنا الحق حق وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطل وارزقنا اجتنابه امين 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 صلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين برحمتك.